د پاکستان د حکومت لخوا طالبانو ته وروستۍ خبرداری. سلام درنولیدونکو ستړي مه شئ. پاکستاني سرچینې وایي دا ځل مو د طالبانو حکومت ته وروستی چانس ورکړی. پاکستاني پټې سرچینې وایي لا هم د افغانستان خاوره د دوحې تړون خلاف د پاکستان پر ضد کارول کیږي. سرچینې وایي په ځلونو مو طالبانو سره د دواړو هیوادونو د ستونزو حل لپاره له ډیپلوماټیکو لارو هڅې کړي، خو تر اوسه یې کومه مثبته پایله نه ده لرلې. هغه سرچینې چې نه غواړي هویت یې څرګند شي وایي نور دوی په دې باور دي چې ډیپلوماټیکي هڅې پای ته رسیدلي او دوی به دا ځل نیغ په نیغه د خپلو موخو ترلاسه کولو لپاره په افغانستان کې دننه ځینې هدفونه په نښه کړي. سرچینې زیاتوي دوی څو ځلې په کابل کې د طالبانو غوښتنې چې په خپله خاوره کې د پاکستاني طالبانو ته ځای نه ورکوي او هغوی دې له خپلې خاورې وشړي، خو وایي تر اوسه پورې دا کار نه دی شوی. دغه پټې سرچینې وایي اوس هم ټي ټي پي د افغانستان له خاورې پر پاکستان بریدونه کوي. د سرچینو په خبره کو په کابل کې د طالبانو حکومت د ټي ټي پي په منځه وړلو کې ګام وانخلي نو دوی به خپل لاس په کار شي او هغلته به بریدونه وکړي چیرته چې د ټي ټي پي مرکزونه او پټن ځایونه دي. د دغه سرچینو اشاره افغانستان ته وه، خو دا یې نه ده ویلي چې د افغانستان په کومه سیمه کې. سرچینې وړاندې ویلي دي دوی به په افغانستان کې ټي ټي پي په نښه کړي او هم به د هغوی په ملاتړو ګزارونه وکړي. طالبانو تېره ورځ د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د بیان دی څرګندولو ته په غبرګون کې ویلي چې پاکستان په خپلو هیواد کې امن نشي راوستلی او فی په افغانستان اچوي. د طالبانو حکومت د بیان مرستیال هم ویلي چې دوی د خپل امن ساتلو مسؤلیت لري او د بل امن د هغوی خپل کار دی. له تېر یوه کال راهیسې د طالبانو او پاکستاني حکومت ترمنځ سرحدي او داخلي مسلو پر سر نامدرۍ روانې دي، خو دا ځل داسې ښکاري چې د پاکستان لنډمهالي حکومت چارواکي په دغه ګام کې جدي دي. دا و زموږ چمتو شوي ویډیو. که تاسې په دې اړه کوم نظر لرئ نو کمنټ کې راسره شریک کړئ او د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره در سره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. له ملتیا ومن چې موږ سره تر بیا ښه وخت کې چارې